او کلذي یا پشان د هغه کس مر چې تیر شو. دې کې د حضرت عزیر علیه السلام واقعه طرف ته اشاره کی چې عزیر علیه السلام بخت نصر بادشاہ د په بیت المقدس باندې حمله وکړه، بیت المقدس هم شهید کو، او څومره بني اسرائیل یهود شو نو دې کې ډیر زیات قتل کړل او ډیر چې کوم دې قیدیان کړل. 40,000 د تورات علما دایم شهیدان کړل او څه خلک چې کوم دې قیدیان کړل په قید کې واچول. نو په دې قیدیانو کې حضرت عزیر علیه السلام او دا بخت نصر چې دی مجوسی بادشاہ د ډیر ظلم کړو، بیت المقدس کې دنه چې کوم دې قتلونه کړو، موږ گزارې چې کوم دې وجلیو يهوديان، او 40,000 علما د تورات دی وجلیو. د تورات هغه نسخې اوس وځولې، ډېر لوی ظلم چې کوم دی وکړو، او چې کوم پاتې وو نو هغه ځان سره قیدیان کړل، قید کې واچول، جیل کې واچول. نو په دغه قیدیانو کې حضرت عزیر علیه السلام او د بیت المقدس تاخر ته مکمل روان کو. نو حضرت عزیر علیه السلام چې کله رها شو واپس راتلو نو په لاره چې د بیت المقدس ته خار ته وکتل چې یا الله دا او د خلکو ته وکتل، دا خلک ټول دی بل د پاسه پراته مړو، چې دا خار به الله څنګه آبادي او دا خلک په الله څنګه ژوند دي کوي. نو د حضرت عزیر علیه السلام هو پیغمبرو، دا کلک یقین چې الله به ژوند دي کوي او الله کولی شي، خو د طریقې سوال کو کیفیت معلومو چې څنګه به ژوند دي په کومه طریقې سره به ژوند دي نور به کوي الله پاکو د یقینو، خو هغه طریقه او کیفیت د نه معلومونو د دا معلومول غوښتل چې دا به څنګه الله پاک په کومه طریقې به الله ژوند دي کوي. په دغه ځای کې الله پاک جل شانه په د باندې مرګ راوست، او چې کله په مرګ راوستو نو د سره خرو په خر باندې سورو روان، او ورسره چې کوم د انګورو اوبوي شیره او انځور ورسره او خر ورسره، بس دې په دغه ځای کې وفات شو، مړ شو، او خر مړ شو. 100 کاله پس الله پاک جل شانه ژوند دی، او دې 100 کالو کې الله پاک جل شانه دې د خلکو د نظر نه غایب کړو، چاته بنخ کاری 100 کاله پس چې کله ژوند دی کو الله پاک تاسو ته کو څومره موده دې تیر کړ، کم لبستم، څومره موده دې چې کم دې تیر کړ، څومره خوب دی کو. نو حضرت عزیر علیه السلام دې یوم او بعد و یوم، یا پرو او د شیو ما جنن را پاسې دما، او یا جنن سارو د شیو منور چې کوم دی لا پس جړی باندې دی روز لا نه تیر شي، د روزي حصہ چې کوم دی ودوما. الله پاک ته فرمایل پورا 100 کال چې کوم دی تا تیر کړل، دلته 100 کال تا دلته کې تیر کړل، او 100 کال ستانه ما روح استلیو تمام مړ کړی، 100 کال پس می ژوند دی. او بیا ورته دی خرته دی وګوره چې خرته وکتل هغه تش اډوکی پراتو، او اډوکو باندې بارانونه شیو، نو اډوکی بالکل سپین شي. بیا ورته دی خوراک ته دی وګوره، نو هغه انځورو ته وکتل بالکل صحیح پراتو، خراب شي وینو خونه نه وکړي، او بو ته وکتل د انګورو هغه بالکل صحیح سالمه پراته. ورته وس خرته دی ګوره، بس د خرته قاتل رومبه چې کوم دی اډوکی راتل دی یو بل پاسه چې کوم دی جمع کېدل، د خره ډانچه ته جوړ شول، بیا ورپسې غوښه رااله، بیا ورپسې سرمن رااله، او بیا پکې الله پاک د په مخ کې روح واچو، او بیا هغه واړه بول وکړ او ژوندې شو، روان شو. خر د مخ کې ژوندې شو. دی چې را روانو خپل کلی ته ورسېدل، د خپل کور بیا نه پیژند، خپل کلی نه پیژند. به هر حال دا خپل کور معلوم کو، بوډا نه تاسو یو بوډا او بلار کی هغه د عزیر علیه السلام او زمون کور کم ځای کې دی. لومبه د دې کور د کلی په کناره باندې، او بیا د دې کور بنس تر رسیدلو، ډیر چا پیر د ټول کورونه جوړ شي. هغه بوډا ته وی عزیر علیه السلام، هغه ته عزیر خو 100 کاله مخکې وفات شوی دی، مړ دی. هغه ورته نه عزیر علیه السلام دی عزیر علیه السلام، هغه ورته خماته یو نه د عزیر علیه السلام یاد ده، وی هغه دا چې هغه مستجاب الدعوات، چې کوم دعا به وکړه الله پاک په قبل ولا، او دوی مده چې هغه ته تورات یادو. نو کوتری شو عزیر علیه السلام، نو ته زما ته دعا وکړه، زه په سترګو باندې وړاند شوی ما، نو مال به الله سترګې راکړي، زه به تا او پیژنم. نو بس عزیر علیه السلام الله پاک ته سوال وکړو، دې بوډا سترګې جوړې شو، اده چې وته وکتل دې بوډا بالکل ته عزیر علیه السلام، خو یو نه د عزیر علیه السلام بل وخت تورات یادو، ما تورات وره، او د تورات صرف د یو حافظ په دغه دور کې عزیر علیه السلام د تورات شروع کو، تورات وته وره. بیا چې کله عزیر علیه السلام راغی، خپل رور سره ملاقات شو، خپل زوی سره، زوی په دغه ټیم کې د 118 کالو هغه سره ملاقات شو، ورونو سره وشو، هغه نه پیژندو.
بیا ورته دې بوډۍ ووی چې بالکل دا حضرت عزیر علیه السلام دی. نو چې خلک راجمع شول نو خلکو وی دا د خدای زوی دی. یهودیانو بیا څه وی دا د خدای زوی دی، ګورې 100 کاله ژوندی و، د مرګ نه پس بیا دوباره چې کوم دی ژوندی. نو وی سوال کېږي که نه چې دوه وروڼه داسې دوه وروڼه دي چې په یو ورځ باندې پیدا دي او په یو ورځ باندې مړه دي، خو دا یو ورور د بل ورور نه 100 کاله کشر دی. نو دا حضرت عزیر علیه السلام او د سره یو ورور په یو ورځ باندې پیدا شو، او بیا حضرت عزیر علیه السلام او دا ورور دا په یو ورځ باندې وفات شوي وو. خو عزیر علیه السلام ته بیا هم 100 کاله کشر دی، ځکه دا 100 کاله خو د په مرګ کې تېر کړي، په ژوند کې نه دي تېر کړي. دوه وروڼه دي او په یو ورځ پیدا شوي دي، په یو ورځ باندې مړه دي. دا یو ورور ته د بل ورور نه 100 کاله کشر دی. دا عزیر علیه السلام او د عزیر علیه السلام ورور دي چې دا دواړه په یو ورځ پیدا وو، په یو ورځ مړه وو. خو عزیر علیه السلام ته بیا هم 100 کاله کشر و، ځکه چې دی 100 کاله د په مرګ کې تېر کړي دي.